د پاپوز لخوا د پېښور په حسن خیل سب ډیویژن کې ځوانانو ته د توان ورکولو لپاره په سرکاري های سکول شمشتو کې ډیجیټل سکل سنټر جوړ کړی شوی. اوس د دې اقدام په دویم پړاو کې د ډیجیټل مهارتونو پروګرام جون لپاره هم را جوړ کړل شوی. بنو کې د بریګیډ کمانډر او ملکانو او د زوی سیدګۍ قوم مشرانو سره جرګه شوې ده. بریګیډ کمانډر د بکاخیلو په کیمپ کې د میشتو زوی سیدګۍ قوم د ستونزو د هواري لپاره د پاکپوز له اړخه د تعاون ډاډ ورکړی. ایف سی د خیبر ضلع په لنډی کوتل تحصیل کې په غیر قانونی توګه د میشتو غیر ملکیانو لپاره د ترانزیټ کیمپ په خلکو کې خوراکي مواد او د یخنۍ ضد سامانونه تقسیم کړي. په غلنۍ کې د مومن رایفلز او روټ سکول سیستم پاکستان په مرسته د سترګو دوه ورځنی مفت کیمپ شروع شوی و چې پکې د 2000 نه زیاتو مریضانو معاینه کړل شوې ده.